أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمدلله نن زمونږ د درس دویمه ورځ ده. باقاعده خو درېیمه ورځ ده، خو د درس د آغاز چې کوم موږ باقاعده د سبق آغاز کړی نو دویمه. پرون مونږه د وحي معنی ذکر کړی و چې وحي څه ته وایي، بیا هم د وحي ضرورت او اهمیت ذکر کړو چې د عقل په بنیاد باندې هم انسان ته د وحي ضرورت شته، او په هغې باندې بیا موږ مختلف دلایل ویلو. بیا په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې وحي په څه طریقه نازلې ده، نو د هغې هم شپږ صورته ویلو چې کله به داسې په تسلسل سره د ګنټۍ په شان اواز نبی علیه السلام وی چې ما ته محسوسېږي. بعض صحابه وی چې لکه د شهدو د مچو د بڼار په شان اواز به مونږ کله کله واورېد، او دا طریقه ډېره زیاته سخته به وه په نبی علیه السلام باندې. او کله کله فرشته په انساني شکل کې راتلل، کله فرشته په اصلي شکل کې، نو دا په ژوند کې 3 ځل شوي ده. او کله کله د الله تعالی سره براه راست بغیر د فرشتې د واسطې نه وحي حاصلول، لکه دا 5 منځونه چې موږ ته حواله دي، نو په دې کې د فرشتې واسطه نه و، براه راست د معراج په شپه باندې الله تعالی نبی علیه السلام له ورکړي، نو دا وحي ده. او دا په ژوند کې یو ځل شوي. او بعضې علما وایي چې یو ځل الله نبی علیه السلام الله تعالی په خوب کې لیدلی و، نو د نبی علیه السلام خوب چې دی نو هغه هم وحي ده، نو دغه هم براه راست د الله تعالی د طرف نه حصول دی. او بل نفس الرو په زړه کې یو خبره وراچول، نو په دې باندې موږ تفصیلي پرون خبره کړې وه. بیا یوه خبره موږ دام وکړه چې قرآن مجید 2 ځل نزول شوی دی، یو ځل لوح محفوظ نه اسمان دنیا ته، نو دا په یوه شپه کې چې کوم ته لیلة القدر وایي انا انزلناه فی لیلة القدر، په یو ځل باندې په لوح محفوظ کې چې په ازل کې کم کلام لیکلی شوی هغه الله تعالی جبرئیل امین ته وی چې بس د دې ځای نه اوچت کو ټول د نږدې اسمان دنیا ته ورسوه. نو د لوح محفوظ نه اسمان دنیا ته په یوه شپه کې ټول قرآن نازل شو، دا چې کوم قرآن دی. او بیا د هغې نه په 30 کاله کې لږ چې کوم دی، نو بیا به الله تعالی جبرئیل امین ته وی چې ورشه پلانکې آیات اوچت کو وړه نبی علیه السلام له، او چې نبی علیه السلام ته بیا هغه آیاتونه راوړو، نو جبرئیل امین به ورته دام وی چې دا به په پلانکي صورت کې د پلانکي آیت نه پس ولګي. لکه اوس مثلا دا ما سي اتفاقی ته وردا ځای راوړو الله نور السماوات والارض، دا راته 10مې سپارې آیت دی. نو چې دا به نازل شو نو په هغه وخت کې خو دا قرآن داسې نه و لکه دا اوس چې اوس لیکلی شوی دی. د دې اوس ته زه وضاحت کوم. نو چې الله نور السماوات والارض دا آیت به نازل شو، نو جبرئیل امین به دا آیت هم راوړو، او د دې آیت په کم صورت کې ښودل پکار دی، د کم آیت نه پسې ښودل پکار دی. نو دا کار ګوره جبرئیل امین په وحي سره کړی. نو چې را بغیر دا به په سوره نور کې کېدی الله نور السماوات، او ولقد انزلنا الیکم آیات مبینات، د دې آیت نه پس به کېدی، او که دا روان آیتونه به نازل شوي نو د هغې نه مخکې به کېدي. نو لہذا دا آیت په یو کم صورت په کم پسې ایښودل پکار دی، نو دا ترتیب وروستنی دی، لیکن کم آیت په کم پسې ایښودل پکار دی، نو ګوره دا من جانب الله، دا په دې صورت کې به دا آیت د دې آیت نه پسې، نو دا ټول د الله تعالی د طرف نه. نو بهرحال په یو ځل باندې نزول د قرآن اسمان دنیا نه لوح محفوظ نه اسمان دنیا ته په یوه شپه کې شوی، لیکن بیا د اسمان دنیا نه ځمکې ته چې دا قرآن راغلی تدریجا لږ بعضې ډېر کم صورتونه دي، لکه دا سورې فاتحه په یو ځای نازل شوې ده. بعضې نیم داسې صورتونه دي چې انشاءالله په قرآن کې به راته بیا مونږ وایو چې دا صورت ټول په یو ځای باندې نازل شوی. نو ډېر صورتونه چې دي نو دا لږ نازل شوي دي، بعضې نیم داسې دي چې هغه په یو ځای باندې ټول صورتونه نازل شوي. او بیا پرون ما تاسو ته د هغې حکمتونه بیان کړه چې دا قرآن ولې لږ نازل شو. او د یهودو نصاراو په نبی رسول الله دغه اعتراض کاوه، لولا نزل هذا القرآن جملة واحده
پخوانی آسماني کتابونه خو په یو ځای میلاوي د ټول، نو دا ولې په یو ځای باندې نه نازلېږي؟ نو الله تعالی ورته د هغې جواب کذلک لنثبت به فؤادک، دا لږ لږ مونږ ځکه نازلو چې په دې سره ستا زړه مطمئن خوشحاله. نو د جبرائیل امین په بار بار راتلو سره به نبی علیه السلام ته څه میلاوي د خوشحالي چې الله یاد کړم. نو چې په یو ځای یاد کړي ذمواري حواله کې خو ځان له خبره ده، خو چې الله تعالی دې بار بار یادوي، بار بار د جبرائیل امین را لیږي، نو په دې سره به نبی علیه السلام ته خوشحالي میلاوي ده. یوه دویمه خبره دا وه چې که په یو ځای ټول قرآن نازل شوی نو ټول احکام به په یو ځای باندې لازم وي، او په یو ځای باندې ټول شریعت په هغه زمانه کې په هغه خلکو باندې لازمول، دا چې دی نو دا لکه د انسان د وس او د طاقت نه بار. نو داسې دې وجې نه لږ لږ چې کوم دی نازل کو. او بل قرآن ټول په یو ځای باندې ځکه نازل نه کو چې په قرآن کې اکثر د سوال جواب سلسله ده. نو مشرکینو به سوال وکړو، الله به وله جواب ورکړو، یسألونک عن اله الا یسألونک عن الشهر الحرام، یا به صحابه سوال وکړو. نو که اوس ټول قرآن په یو ځای باندې نازل شوی وي نو هغه د سوال به چا کړی نه وي او قرآن به ټول نازل شوی وي، نو دا خو به هغو سوال کوو بیا به آیت نازلېدو. او که دا ټول په یو ځای نازل شوی وي نو د سوال نه مخکې به جواب راغلی وي، نو بیا به د آیتونو هغه شان اهمیت باقي پاتې نه وي. دا خو د هغه پرونو خبرو ما تاسو ته څه نه څه خلاصه ذکر کړه. بیا مې راته صرف دا یوه خبره کړې وه چې یاره قرآن چې کوم دی نو دا موجوده ترتیب چې دی نو د نزول ترتیب او دا د مصحف ترتیب دا یو نه دی. لکه قرآن چې نازل شوی دی نو لکه په دې طریقه نه دی چې اول سورې فاتحه ده او بیا سورې بقره ده، نه په دې طریقه نه دی. اولنی آیتونه اقرأ بسم ربک الذی، بیا صدبره سکم 3 کالو پورې بیا وحی بنده وه، بیا سورې مدثر آیتونه نازل شوي یا ایها المدثر، بیا سورې فاتحه نازله شوې ده، او بیا داسې په مختلفو موقعو باندې مختلف سورتونه نازل شوي. نو معلومه دا شوه چې د قرآن د اسمان نه د نازلېدو د سورتونو ترتیب جدا دی، او دلته چې څنګه موږ په قرآن کې اول فاتحه ده، بیا بقره ده، بیا سوره ال عمران ده، بیا سوره نساء ده، دا ترتیب وروستو صحابه وي. خیر هغه څنګه زه به تاسو سره دې وضاحت وکړم. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زمانه کې دا قرآن په داسې 2 غتو کې بند نه و لکه اوس چې داسې بند دی. په هغه وخت کې داسې نه و. وجه دا و چې په هغه وخت کې به زیات دارومدار په حافظه باندې و. دا صحابه او دا عرب دا د حد درجې ذهین کسان. ګوره مونږ ته د خپل نیکه او د ډر نیکه نه بره نوم نه دی معلوم، لکه زما د پلار نوم پلان کېږي، د هغه نوم پلان کېږي، د هغه نوم پلان کېږي. نو دیو ته خو به د خپل نیکونو تر د قبیلو تر قبیلو دا نسب ټول به ورته زباني یادو. نو دا خو لا انسانانو د خپلو اسونو د نسلونو نومونه به یاد ساتل. دا اس د دې نسل نه دی، هغه د هغې نسل نه دی، هغه د هغې نسل نه دی، د دې سلسلې به م یاد ساتلې. نو دا عرب چې ورو دا انتهایی ذهین خلک وو. دې وجې نه نبی علیه الصلاة والسلام په دور کې زیات تر دارومدار دا په حافظه باندې و. نو نبی علیه الصلاة والسلام چې به کوم آیاتونه نازل شو هغه آیاتونه به زبانی طور په صحابه باندې یادول، لیکن دا غي مطلب دام نو چې نبی رسول الله والسلام کاتبان نو ساتلی. باقاعده چې کوم نو کاتبان نبی رسول الله والسلام دا ساتلی، او کاتبین وحی هغه چې نو هغه مختلف قسمه 40 پورې د نبی رسول الله کاتبان دي، 40 پورې. خو چې کله به یو آیت نازل شو نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام به یو کاتب ته आवाज وکړو چې راشه دا آیت نازل شوی دی ولیکه. نو که په هغه ټایم کې به پاڼه میلاو شو په پاڼه به ولیکو، که د کجوري د پوستکې نه دی که دا به میلاو شو په دې به ولیکو، مړه په لرګو به هم لیکو، په کاڼو به هم لیکو، په پوستکو به هم لیکو، په کاغذ به هم لیکو، خو هغه قرآن به لیکو. او کاتبین چې کوم دی نو دا تقریبا 40 پورې دي. خو مشهور کاتبان دا زه صرف تاسو ته دا هغو نومونه ویم، نو د برکت دپاره به دا نومونه واورو، کېدای شي بعضې نوم زموږ په ذهن کې راشي، نو یو د فایدې خبره به زموږ په ذهن کې خو نقش شي که نه. د ټولو نه اول 4 کاتبان چې دي نو دا خلفای 4 دي. د کتابت کار ابوبکر صدیق رضی الله عنه هم کړی، عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هم کړی، عثمان غنی رضی الله عنه هم کړی، او حضرت علی رضی الله تعالی عنه هم کړی. نو زموږ 4 کاتبان څوک دي؟ خلفای 4. 5م نمبر ابی ابن کعب رضی الله عنه، دا چې دی نو دا بهترین کاتب.
او د دې امت اقرا نبی رسول الله زما د امت د ټول نه غټ قاری چې کوم دی نو دا ابی ابن کعب دی دا غټ قاری او زما د امت د ټول نه غټ عالم چې کوم دی نو دا معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ نو دا چې دی نو دته ګوره دا اعزاز حاصل له نو ابی ابن کعب بل یو صحابي دی عبد الله ابن ابي السرح سنمه دی عبد الله ابن ابي السرح رضی الله تعالی عنہ او بل صحابي چې کوم دی هغه زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنہ دی دا اوم نمبر او اتم نمبر خالد ابن سعید ابن العاص د سعید ابن العاص زوی د نوم سره خالد نو دم کاتب دی او د دبل رور دی او داغه ابان نوم دی ابان ابن سعید ابن العاص دا کاتب دی د بل صحابي نوم چې هغه به د کتابت کار ورکو نو داغه نوم دی حنظله ابن ربيع رضی الله تعالی عنہ حنظله نوم دی او بل صحابي چې کوم دی نو هغه معایقب نوم دی معایقب ابن ابي فاطمه د ابو فاطمه زوی دی معایقب نوم دی او بل صحابي چې کوم دی نو عبد الله ابن ارقم الزهري ته حساب کوسو یولس نو عبد الله ابن ارقم الزهري او یو صحابي چې د کتابت کار وکاو دا غنوم د شرحبیل ابن حسنه د صحابو د نمونم چې سړی وای نو دې سره به ان شاء الله موږ ته اجر ملاويږي دا نمونه خو به ذهن کې راشي کنه شرحبیل ابن حسنه او یو صحابي چې دی نو هغه عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ سنمه دی عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ او بل عامر ابن فهيره عامر ابن فهيره عامر دی چې زوی د فهيره دی نو دم دا قرآن لیکل دی او یو عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ دا دو صحابه دی یو عمرو بن العاص ته دای پلار دی اصله تر تاریخ د دی ویم او د زوی عبد الله ابن عمرو بن العاص په تاریخ کې دا دوه کسان د تیر شوی دي دا په احادیثو کې د دې په تاریخ کې لیکل دي چې دا پلار د خپل زوی نه 14 کاله مشر دی تاسو به حیران شئ چې څنګه لکه دا پلار او زوی د دې په عمر کې 14 کاله فاصله ده دا اوس عجیب او غریب کار دی د 12 کالو په عمر کې عمرو بن العاص لا واده کړو پلار او په 12 کالو کې چې کله واده وکړو نو کال پس ول الله تعالی دا زوی ورکو عام طور باندې 12 کالو کې خو نوجوان بلوغت ته نه رسی لیکن دا الله تعالی بلوغت تم رسولو او د 12 کالو په عمر کې واده وشو او په 14 کال ول الله دا زوی ورکو عبد الله ابن عمرو بن العاص نو دا په دنیا کې واحد پلار او زوی دی چې دا پلار د خپل زوی نه 14 کاله مشر دی نور ګورئ چې ډیر کم نه کمی نو پلار او د زوی په عمر کې کم از کم نو 15-16 سال فاصله به خامخي لیکن دا واحد زوی دی چې دا د خپل پلار نه 14 کاله کشر دی او پلار د نه 14 کاله مشر دی خو بهر حال په کتابت کار چې دی نو دا پلار کړی دی لکه کاتب وحی چې دی نو هغه عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ دی بل صحابي ثابت ابن قیس دا ثابت ابن قیس ابن شماس د ګوره د کتابت کارم کړی دی خدا ګوره خطیب مو د ډېر تیز आवाज نو هغه ټایم کې لوډ سپیکر ودا سيزونه ونه نو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به اوچته خبره د چا په ذریعہ کول نو په ثابت ابن قیس به کول وایله که شابه ثابت ابن قیس پاسو د خلکو دا خبره وکړه نو بس د خطیب مدینه وایو بس د چې خبره وکړه هغه دنیا به را خبر کړه نو دا چې نو دا خطیب هم دی تیز आवाज د پاره بم نبی رسول الله استعمالو او دا غي سره سره چې کوم دی نو کاتب وحیم دی او یو صحابي د مغیره بن شعبه رضی الله تعالی عنہ دام چې کوم دی نو کاتب دی او یو خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ چې مشهور صفه سالار دی او سیف الله دا لقب دی چې دا د الله په تورو کې و توره ده د په ذریعہ الله تعالی مسلمانانو ته ډېر فتوحات حاصل کړي او یو چې کوم دی کاتب دا معاویه رضی الله تعالی عنہ دی معاویه بن ابي سفیان رضی الله تعالی عنہ د لقب ملاب دی خال المؤمنین دا د تمام مؤمنانو ماما دی وره معاویه رضی الله تعالی عنہ ولی چې دا د ام المؤمنین د حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها رور دی لکه د نبی رسول الله بیبیانی زمونږ سړي موریانی او د مور رور ته سوی ماما وته وي نو لهدا معاویه رضی الله تعالی عنہ دا د ټول مؤمنانو خال المؤمنین نو لهدا دغه اعزاز هم حاصل لچې د دوی خور مبارکه هغه زمونږ مور ده او د نبی رسول الله زوجه محترمه ده حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها او دا غي سره سره دا کاتب وحیم دی او رستم الله تعالی د دې ډیر لوی کار هغه سه د اسلام د ترقی او چې کم غټ کاتب دی چې داغه نوم به اوس بار بار راځي
نو هغه زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ دی. دا نوم خو چې ټولو مرګرو ته ځکه یادي چې اوس په دې را روان د دې قرآن داسې دوو ګتو کې په راجمع کولو په دې تاریخ کې د نوم زیات. نو زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ دا کاتب دی. نو دا څو شو 20. نو تقریبا 40 پورې کاتبان دي او ما تاسو ته په 40 کې دا 20 نمونه ذکر کړل. الله دې وکړي زموږ ذهن ته راکوشي او د دې نمونو د برکت دی الله تعالی د دې عظمت زموږ زړونو ته کوش کې او موږ دې الله تعالی خیر را ورسوي. بهرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام به دې کاتبانو په ذریعہ باندې قرآن لیکو. خو دا قرآن په یو ځای کې داسې په دې دوو ګتو کې بند نه و. نو د چا سره لږ لیکلی شوی، د چا سره صورت، د چا سره ډېر. اول ته د اسمان نه به وحیم را روانه وه، نو داسې مکمل شوی هم نه و. د ټولو نه اولنی آیت اقرأ بسم ربک الذی دی، او د ټولو نه اخرنی آیت چې نازل شو د هغې نه پس بل آیت نه دی نازل شوی. نو هغه په دې سورې بقره کې را روان دی، په دې 3مه سپاره کې واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله. دا هغه ورځې نه ویرېږئ په کومه ورځ چې به تاسو الله ته ودرېږئ. ثم توفى كل نفس، بیا به هر نفس ته د هغه د عملو بدله چې د نو جزا به ورته میلاویږي. نو اولنی آیت اقرأ بسم ربک الذی دی، او اخرنی آیت د سورې بقرې واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله، دا اخرنی آیت دی. دې نه پس بل آیت نه دی نازل شوی، دا اخرنی آیت دی. نو بهرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانه کې دا قرآن لیکلی شوی و، لیکن په مختلفو پاڼو په مختلفو کاغذاتو. خو اوس تاسو د دې خبرې اندازه ولګوئ چې د نبی علیہ السلام د ژوند اخرنی کالو او په کم کال نبی علیہ السلام وفات کېده. نو نبی علیہ السلام اعلان کړو چې هلکه د چا سره قرآن لیکلی شوی نو هغه راوړئ ما ته واوروئ، چې هسې نه چې سبا له په دې کې غلطي را نه شي. دا خو داسې معمولي ډیوټي نه وه، صحابو ته ډېرې ذمهوارۍ حواله وي، یوه پکې دام وه. نو چې د چا سره قرآن لیکلی شوی راوړئ ما ته واوروئ. نو چې د چا سره قرآن لیکلی شوی و نو هغه به راتلو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په کم کال وفات کېږي په هغه کال باندې پیغمبر علیہ السلام ته اورولی چې جی تاسو ما ته دا آیت لیکلی او دا چې دی نو ما داسې لیکلی دی نبی علیہ السلام. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته واورولی شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول لیکلی شوی قرآن موږ به چې د خپل اصطلاح مطابق لکه پاسې کړو چې او صحیح تاسو صحیح لیکلی. بیا نبی علیہ السلام د دنیا نه پرده وفرمایل او دنیا نه رحلت وکړو. چې کله د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دور شو نو ټیک دی چې قرآن لیکلی شوی و، لیکن قرآن په مختلفو پاڼو کې او په مختلفو ګتو لیکلی شوی و، داسې په یو ځای راجمع نه و. لیکن په یو ځای باندې راجمع قرآن دا د خلکو په سینو کې محفوظ و، خو په کاغذ کې داسې محفوظ نه و، حافظان. نو بیا جنگ یمامه وشو. نو چې جنگ یمامه کله وشو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې، نو په هغې کې تقریبا بعضو روایاتو کې راځي چې 70 او بعضو کې راځي 700 حافظ قرآن صحابه پای کې شهیدان شو. داسې صحابه چې هغه حافظ قرآن نو هغه شهیدان شو. نو په دې کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راغی او ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته فریاد وکړو چې امیر المؤمنین زه ته یو اهم خبرې طرف ته توجه راګرځوم. هغه دا چې ګوره زمونږ د قرآن ټول په یوه ګته کې داسې نه دی رابند، منتشر دی او موږ زیات اعتماد د حافظانو په حافظه باندې کوو او حافظان 200 داره په یو ځای لاړو. نو په دې سره به هسې نه چې دا قرآن زمونږ نه ضایع نشي. نو موږ له داسې کار په کار دی چې موږ دا قرآن مجید چې کوم دی نو دا راجمع کړو. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ اول په دې کې لږ سوچ وکړو چې یاره کم کار نبی رسول الله نه دی کړی، هغه زه څنګه وکړم. خو چې عمر رضی الله عنه ته بار بار ویل نو د هغه په شرح صدر وشو چې دا کار ضروري دی. ګوره دې وجې نه ګوره بعضې کارونه نبی رسول الله په خپله نه دي کړي، لیکن پیشنګویي ورکړه چې علیکم بسنتي و سنت الخلفاء الراشدین. ګوره یاد ساتئ چې زما سنت دا به هم کلک رانیسئ او د خلفای راشدینو سنت به هم رانیسئ. دا نبی رسول الله ځکه ویلو چې ډېر کارونه نبی رسول الله خلفای راشدینو ته پرېښي چې دیو به دا کارونه وکړي. نو چې د خلفای راشدینو عمل او د خلفای راشدینو کار د دې په شریعت کې څه حیثیت نه وي، نو نبی رسول الله بیا ولې د هغو د اتباع حکم مونږ ته کوي. نو لهذا نبی رسول الله د مخکې نه فرمایلو چې خلفای راشدین کم کار کوي نو ګوره دا ټول به منئ. نو ګوره د جمعې په ورځ باندې دا دویم اذان چې څنګه به اذان وشو امام به خطبه شروع کړه، نو موږ چې کوم اذان کوو
نو چې څنګه به اذان وشو امام به خطبه شروع کوله. نو دا د نبی رسول الله په دور کې مو، د ابوبکر صاحب په دور کې مو، د عمر صاحب په دور کې مو. ولی چې هغه خلک به د وخت نه په جمعات کې حاضرو. نو چې د وخت نه په جمعات کې حاضرو چې څنګه به اذان وشو بس فورا به خطبه شروع شو. لیکن د عثمان غنی رضی الله عنه په دور کې آبادی زیاته شوه. نو چې اذان به وشو خطبه به شروع شو نو خلک بلا نه را رسیدل. لکه دې دور کې نو خلک به نه را رسیدلی. نو بیا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ چې دوه اذان به کیږي. اولنې اذان به په مقام زوره دا یو لوړ ځای چې په حق ځای به کیږي. نو دا غي سره به خلک راتلل شروع کی جمعه ته. نو دا اولنې اذان چې کوم دی چې دا خلک وسره را مونږ چې وسکو اوله کې نو په دې سره خلک راتلل شروع شي. او دا دویم اذان چې کله وشي نو په دې وسی بیا एकदम خطبه ده. نو چې خطبه سره و نه وریم د خو جمعه اجر میلاو نشو. نو لہذا دغه اذان چې کوم نه د عثمان غنی رضی الله عنه دور نه او په دغه باندې نبی رسول الله فرمایلی د مخکینه چې علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین. الګ خلفاء الراشدین خبرې به منئ. نو پاغه خبرو کې یو خبره ډېری خبرې دي خو یو خبره کتابت د قران دی یو ځای ترجمه کول. نو بیا ابوبکر رضی الله تعالی عنہ چې دا خبره تسلیم کړ چې او دا قران په دوو غتو کې راجمه کول پکار دی. خدا کار به کوي څوک دې لپاره د چا انتخاب وکړو. وای زموږ سره بهترین کاتب موجود دی چې د نبی رسول الله په ژوندانه باندې قران ډیر لیکل او د ډیر ولې لیکل. تاسو ته پته د زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ کور د نبی رسول الله کور ته نږدې. نو دی و چې د شپې به آیت نازل شونه په ما باندې به د شپې आवाज وکړي پلان کې راشه شابه د آیت ولیک. نو زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ په هغه کاتبانو کې دی چې کوم کاتبانو د نبی رسول هغه کاتب دی چې د نبی رسول الله په ژوندانه باندې زیات کتابت د کړي. نو دوی د زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ انتخاب وکړ. زید ابن ثابت رضی الله عنہ د دوه حضرات په ما پسې رالو چې یاره دا قران په منتشر پاڼو کې لیکل شوی دی او په قران کې الله تعالی ګوره په کتاب باندې قسم هم خوړلی و تور و کتاب مستور. قسم مې دی په کوهی تور باندې الله وایي و کتاب مستور او په هغه کتاب باندې قسم چې لیکل شوی دی پس کې فی رق منشور په خورو ورو پاڼو کې. دا قران په اوله کې په خورو ورو پاڼو کې زګه به الله تعالی قسم خوړلی په خورو ورو پاڼو کې لیکل شوی کتاب په قران مې قسم. نو دا خوري ورې پاڼې اوس را جمع کول غواړي. نو دا غي لپاره د کم کاتب انتخاب وکړو. دا غي لپاره د زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ انتخاب. هغه وی چې د حضراتو چې ماته دا ډیوټي حواله کړه نو وی مړه کدا غیر راته حواله کړې وي چې د دې نه راوچت کو دې دې راوړه. نو وی ما به لګ لګ د خپل وس مطابق کرا کنسته راوړې به می دا کار راته آسانو. خدای الله دا پاک کلام یو ځای ترجمه کول دا دومره ګرانه ذمہواری و چې دا مال چې دا ذمہواری په ما باندې ډیره درنه و. خدای الله په توفیق سره ما دا کار شروع. وس دا قران چې دی نو دا خو د مختلفو خلکو سره دی. مطلب تاسو یو صورت دی یو صورت داغه سره دی یو صورت درې زیره نو یو څه دی یو سره دی بل څه دی بل سره دی بل سره دی. وس د مختلفو خلکو نه دا قران یو ځای ته راجمع کولو لپاره دیو طریقې کار سره جوړ. طریقې کار هم ډیر عجیب دی. هغه دا دی اعلان وکړو چې چا سره قران لیکل شوی هغه راوړي. نو چې را به وړو مثلا تا به راوړو خپل قران چې ما سره دا لیکل شوی نو دا به څلور مرحلونه تیرېدن والا به لیکل کېدو. اولنۍ مرحله دا وه وستا سره پاڼه باندې لیکل شوی دی تی راوړه. نو چې تا به راوړو ها وایه څه دي لیکلي نو دا پلان کې آیت دی الله نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح. نو تا به چې کوم لیکلو نو دلته به زید ابن ثابت رضی الله عنه ول خپل حافظې سره کتو چې تا کوم لیکل آیا ماته چې څنګه یاد دي دوه برابر دي کنه دي. ولې چې زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ خو برای راست کاتب و د نبی رسول الله د په لیکلو کې او د په حافظه کې فرق نشو راتلی. نو لہذا تا چې به کوم لیکل راوړو نو لیکل به اول هغه د خپل حافظې سره کتل. نو دا اولنۍ درجه وه. دویمه به بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته پیش شو. نو هغه ته به چې پیش شو نو دا هغه خاص مروب دابو. نو لہذا لکه د ځان نه پکې یا الفاظ زیاتول د دې خوړو سره نه سم مجال نو. خو بهرحال دویمه واسطه درجه چې ونه هغه د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د حافظې نه تیرېدل. درېمه مرحله دا داسې بې توله چا نه دی لیکلی. درېمه مرحله دا وه چې دوه ګواهان به پیش کې. ولې په کومه خبره دا ډېر عجیب خبره ده
دوه گواهان به په دې خبره باندې پیش کې چې نبی رسول سلام د ژوند په آخره کې چې دا کاتبان ټول راغوښتي چې چا سره لیکلی نو رای وړی دوه گواهان به په دې پیش کې چې او ما دا نبی رسول سلام ته پیش کړ نو نبی رسول سلام ته د قرآن د خپل خط او د خپل کتابت په پیش کولو به دوه گواهان پیش کې دیو جنا دا سوره توبه چې ده نو د دې اخرنی آیاتونه لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم نو دې کې بعضو روایتو کې راځي چې لکه په دې باندې هغه غالبا خزیمه رضی الله تعالی عنہ دی یا ابو خزیمه دی الله مې دې نه خطا کوي په دې مې الله نه رانیسي دا نوم دقه شان دی خو ما نه اوس لږ خطا کوي هغه آیاتونه پیش کو خو ګواه ورسره نه هغه ما په داسې ټایم کې د آیت نبی رسول الله سلام ته پیش کړو چې په هغه ټایم کې زما سره ګواه نه لیکن دا آیت ځکه ولیکلی شو چې دا آیت په دې آیت په قرآن کېدو کې د هیڅ چا شک نه چې دا په قرآن کې نه دی دا آیتونه دومره مشهورو چې د هغه سره په لیکلو باندې دوه گواهان خو نه لیکن شهادت او گواهی په ټول صحابه وکړه چې دا دوه آیتونه دي نو لهذا دې وجې نه دقه دوه دا د درېمې درجې نه دقه دوه آیات نه دي وتي نور هر کاتب هر لیکونکي هم د زید ابن ثابت د حافظین خپل قرآن تیر کړی خپل لیکل هم د عمر رضی الله عنه عوامې په گواهان پیش کړي دي او څلورم نمبر د الفاظونه مختلفو نو بیا به هم نه قبله ولی چې دا آیت خو ډیرو کسانو لیکلی نو ډیرو یو شان لیکلی او تا بل شان لیکلی نو لهذا په دې طرز باندې چې کوم جمع شو خو تاسو زه عجیبه خبره بیا م وکم قرآن یو ځای ته راجمع شو ولیکلی شو دا لیکل دا وګوره دا اول نه ورته کېناستل د اخره پورې ټول قرآن لیکل دا ډېر ګران کار نو دا ټول قرآن ولیکلی شو خو بیا هم په دوو ګتو کې داسې نه وبن یو صورت ځان لو لکه سوره فاتحه ځان له پاڼه باندې وه نو سوره بقره به ځان له لیکلی شوی وه سوره ال عمران به ځان له لیکلی شوی لکه څنګه چې د ختمونو دپاره زمونږ په جوماتونو کې دا سپارې جدا جدا پرتي نو 30 سپارې جدا جدا نو دقه شان هر صورت په ځان له پاڼه باندې لیکلی شوی دقه دور دا چې قرآن یو ځای ته راجمع شو نو د دې بیا 3 نسخې ولیکلی شوې او 3 نسخې په مختلفو ښارونو ته ولېږلی شوې چې کسو قرآن لیکي نو د دې نه به لیکي د ځان نه به نور صحیفې ختمې هم دقه قرآن دی موږ یو ځای ته راجمع کړو خو بیا چې کله د ابوبکر رضی الله تعالی عنه زمانه ختمه شوه هغوی له دنیا نه تشریف یوړو بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دور راغی په هغې کې هم دقه قرآن په دې طرز باندې چې د عثمان غني رضی الله تعالی عنه دور راغی نو بیا دا اسلام نورم خور شو نو چې نورم خور شو نو په دې قرآن کې انزل القرآن على 7 احرف دا پر دې به زه لږ وضاحت وکم الله تعالی دا قرآن په 2 لغتو کې نازل کړی د دې آسان تعبیر د علماو په دې 7 احرف کې دومره اختلاف دی زه به عام فهم چې د هر مسلمان په ذهن کې راشي لکه د هرې قبیلې زمونږ پښتو ده زمونږ پښتو کې زمونږ ژبه او لهجه بدل د بنو او د کرک او د وزیرستان والا لهجه بدل او دغه شان د بلوچستان او د کویټې والا لهجه بدل د افغانستان والا بدل نو اوس مثلا زه تا ته وایم دلته راشه نو دا دلته راشه به زه په خپل طرز کې ویم هغوی به په خپل طرز کې وایي مطلب یو دی خو لهجه او طرز یې بدل نو دقه شان په عربو کې 2 قبایلو هر یو به خبره په خپل طرز کوله نو نبی رسول الله والسلام د جبرئیل امین نه دا اجازت غوښته و خپو وته وای دا قرآن خو زمونږ په طرز کې دا چې قرآن په کم طرز کې نن سبا مونږ وایو دا طرز او دا لهجه د نبی رسول الله د قبیلې ده د نبی رسول الله د خاندان لهجه دقه ده او طرز هم دقه ده الفاظ او لغت هم دقه ده لیکن د یوې لهجه د یو لغت والا د بل لغت نشي استعمالولی و زمونږ د علاقې والا باندې ته لازم کې چې ته به دا خبره کې خدا به د بلوچستان والا په طرز کې نو نشي کولی زمونږ خلک دا چېرته کولی شي او بیا چې داسې عمر هم تیر شوی نو بیا د بل ژبه را نقل کول او هغه شان نو نبی علیه صلات وسلام پریشان و چې قرآن خو نازلیږي خو زمونږ قبایل مختلف دي نو د یو قبیلې والا د بل په طرز نشي ویلی نو جبرئیل امین راغی وایي د الله تعالی د طرف نه تا ته دا اجازت دی چې هره قبیلې والا دې په خپل طرز باندې وایي هر نو اوس
دا قرآن خو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په مختلفو دغه کې را جمع کړی وو، لیکن د ویلو طرز دار چا جدا و. نو تاسو به د مصر دا قاریان کله کله اورېدلي که نه، لکه مونږ وایو والضحى واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلى. نو هغه چې دی نو په یو روایت کې داسې وایي والضحى واللیل اذا سجا که نه. نو والضحى واللیل اذا سجا والضحى واللیل اذا سجا. نو دا چې دی نو لکه دا د هغه لهجو د هغه طریقو چې کوم دی نو د هغې فرق و، د هغه لغاتو چې کوم دی نو فرق و. نو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې چې کوم قرآن لیکلی شوی نو په هغې کې دا فرق نه و شوی چې دا به په کم طرز باندې وایو. هرې قبیلې والا به هغه الفاظ په خپل طرز باندې ویل، په خپل لغت سره به ویل. نو اسلام خور شو زمونږ د عجمو علاقو ته راورسېد. نو حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه عثمان غنی رضی الله عنه ته خط راولېږو. هغه د آذربایجان فلسطین دې طرفونو ته چې د کافرانو سره په جنگ کې په جهاد کې مصروف وو. و یاره جزه تاسو ته یو اهمه خبره کوم. عثمان غنی رضی الله عنه ته خط راولېږو. و ګوره دا خلک نوي په اسلام کې داخليږي، نو چې د یو صحابي نه قرآن زده کړي هغه ورته په یو طرز وایي، چې د بل نه زده کړي هغه په بل طرز وي. نو هسې نه چې د دې نه یو فتنه جوړه شي. نو لہذا اوس دا قرآن موږ له په یو لغت باندې په یو حرف باندې را جمع کول پکار دي، په یو حرف. اوس مثلا که زه تا ته قرآن ویم او زه په یو طرز ویم او ته بیا د بل عالم نه او د بل قاري نه وې ته په بل طرز وې، یاره زموږ استاد داسې ویل، نو څومره اختلاف به وي، شر شدت به وي که نه به وي. څه زمانه کې په دې خبره ډېره غټه جګړه تېره شوې وه چې یاره دا ولد ضالین دی که دا ولد ضالین دی. په دې باندې ډېرې غټې جګړې شوې. نو په یو علاقه کې د دوو کسانو په دې باندې مناظره وه، د دوو قاریانو. نو چې قار شو یو ویل چې څوک ولد ضالین وایي دا کافر دی، ابل ویل چې څوک ولد ضالین وایي دا کافر دی. وایي په لاره کې دا خبرې وایي په دې لاره باندې یو د مودو داسې کس تېرېده چې چېرته جومات یې لیدلی هم نه و. نو هغه په دې لاره باندې تېرېده، وایي سر یې راښکاره کړو، وایي د الله په فضل سره دواړو کافر یې او صحیح مسلمان زیمه، ځکه چې زه نه ولد ضالین ویم او نه ولد ضالین ویم که نه. نو مطلب دا دی چې تاسو کافران شوئ، ولد ضالین والا هم کافر دی، ولد ضالین او صحیح سیده ساده مسلمان زیمه چې زه خیمه چې یو هم نه ویم. نو بهرحال دا مې تاسو صرف د دې اختلاف په دې نوعیت پوهه کولی. که حذیفه بن یمان رضی الله عنه دا خط نه وی لیکلی او یو لغت او یو حرف باندې دا قرآن نه وی را جمع، نو څومره فسادات به وي اوس په دې امت کې. نو لہذا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه ته پیغام راولېږو چې یاره جی دا اوس په یو لغت را جمع کول پکار دی چې دا مختلف لغات دا به ژوندي لکه اوس زمونږ په مدارسو کې د دې علم شته 17 مطلب په دې دا ځان له فن دی او دقه ټول لغات په دې کې زده کېږي. دا مختلف لغات دا په دغه انداز کې چې کوم دی نو هغه ژوندي دي زمونږ په مدارسو کې الحمدلله. خلک وایي مدارس څه کار کوي؟ نو مدارسو هغه اوه لغته ژوندي ساتلي کوم باندې چې دا قرآن نازل شوی دی او د نبي علیه السلام په زمانه کې رایج. خو مونږ ته د اسانتیا دپاره هغه لغت قایم کړی دی، هغه لغت باندې اوس فلحال مونږ قرآن وایو کوم لغت چې د بنو هاشمو د نبي علیه السلام د خپلې قبیلې دا مونږ چې وایو که نه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. نو دقه طرز د نبی رسول الله د خاندان او د نبی رسول الله سلام د قبیله او هغه نور چې کوم دی نو هغه بیا بدل، هغه مختلف اندازو کې بعضې پکې سختې ډېرې کوي، بعضې پکې مدونه ډېر راکاږي. دا هر یو ځان له طرز دی چې د هغه فن ماهرین دي. زه پکې مزید ځکه څه نشم ویلی چې دغه 17 ماهر نه یم، نو هسې نه چې چېرته پکې خطا شم. نو لہذا د هغې خپل ماهرین دي هغې په خپل طرز باندې وایي. خو صرف تاسو ته مې دا خبره د اسانولو لپاره دا بعضې مثالونه درکړو، امید داره چې تاسو په دې خبره اوس پوه شوي. عثمان غنی رضی الله عنه ویل بایي اوس خو دا قرآن یو لغت ته را جمع کول پکار دی. نو بیا یې ذمواري د زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه ولګول. ما تاسو ته ځکه وی چې دا کاتب به پکې بار بار راځي. نو د منتشرو پاڼو نه یوې پاڼې ته کړم د ابوبکر صاحب رضی الله تعالی عنه په زمانه کې کړو او اوس په یو لغت باندې د لیکلو ذمواري هم دته حواله شوه. خو د ده سره د 3 کسانو کمیټې نوره جوړه کړه. ده ته وی یو زید ابن ثابت ته یو به ته شي
یو بر سره عبد الله ابن زبیر شي، یو بر سره سعید ابن العاص شي، یو بر سره عبدالرحمن ابن حارث ابن هشام شي. دا څلور کسان دي. دا څلور کسان تاسو کینئ او دا قرآن په داسې رسم الخط ولیکئ، په داسې رسم الخط یې ولیکئ چې په هغې کې د بنو هاشم د لغت لحاظ ساتلی شوی او دا نور قبایل به ترې لرې کړي، دا نور لغتونه او دا نور طرزونه دا به ترې لرې کړي. بس په یو لغت باندې او په یو ژبه باندې به چې دی نو دا به ولیکئ. نو بیا په دې څلورو صحابو کې عجیب اتفاق دا دی چې دا یو صحابي انصاري دی، دا زید ابن ثابت، دا مدینې والا دی، او دا درې چې دی نو دا قریشیان دي. نو عثمان غني رضی الله عنه ورته عجیبه خبره وکړه، عجیبه خبره ورته دا وکړه وایي هلکه که په تاسو څلور واڼو کې اختلاف شي، لکه زید ابن ثابت یو آیت په یو طرز وایي او دا نورې په بل طرز وایي، نو زید ابن ثابت ته وایي بیا به ته د دیو منې، دیو به ستا نه مني، ولې چې ته د مدینې او دا درې واڼه د مکې او قرآن په ژبه د مکې والا د قریش والا په ژبه کې نازل شوی، نو خبره به دیو منلی کېږي. نو لهذا موږ وایو الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم، موږ وایو مالک یوم الدین، او بعضې لغتونو کې ملک یوم الدین. نو لهذا قرآن چې کوم دی نو دا په رسم الخط د قریشو ولیکلی شو. نو دا زه د حرف مختلفې معنی کوم، نو زه کله ویم و حرف دي، نو کله ویم و لغت دي، کله ویم و رسم الخط دي، کله ویم و لهجې دي. نو ګوره دا په دې ټکي کې اختلاف دی، ځکه د دې لپاره زه مختلف الفاظ استعمالو. نو بهرحال نو په یو رسم الخط د قریشو په رسم الخط د بنو هاشم ولیکلی شو، او هغه نور لغتونه هغه ژوندي وساتلی شو، لیکن عام مسلمان به په دې طرز وایي کم طرز او کم لغت او کم طریقې کار چې د نبی علیه السلام د خاندان او د قبیلې دی. نو دا د نبی علیه السلام د خاندان ژبه ده او د هغو په طرز اوس لیکلی شوی. زید ابن ثابت کېناستو، خو دې کې یوازې یو د رسم الخط یا په یو لغت د لیکلو مسله نه وه، دې کې بل کار دا وکړو چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دور کې دا قرآن چې کوم دی نو دا په مختلفو پاڼو باندې صورتونه لیکلی شوي. نو زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه داسې کار وکړو چې دی په دوو غتو کې راجمع کړو. نو په دوو غتو کې ګوره راجمع کېدل دا ګوره بیا د ابوبکر رضی الله عنه په زمانه کې هم نه و، بلکې دا د عثمان رضی الله تعالی عنه دیو د دوو غتو کې د راجمع کولو طریقه څنګه اختیار کړه. نو سورې فاتحه د ټول ناول کې خوده او هغه ځکه کې خوده چې سورې فاتحه د ټول قرآن خلاصه ده، هغه به راته زه ووایم چې کله سورې فاتحه تفسیر شروع شي نو دا اجمال دی او دا ټول قرآن تفسیر دی. عثمان غنی رضی الله عنه طریقه دا مقرر کړه، الله دې د هغه په قبر کروڑه و انوارات را نازل، انوارات خو بیا سم وریږي، انوارات خو بیا سم وریږي، موږ به پکې دعا وکړو، موږ به په زور ځان سره په فضیلت کې شامل کړو چې د عثمان رضی الله عنه ته دعا کړې ده، ځان به پکې په زور سره خسړې نور هغه په قبر اسیم انوارات وریږي، والله دې په کروڑه و انوارات نورم را نازل کی چې زمونږ د پاره دومره آسانی پیدا کړه. نو دوی وی چې کم صورت غټ دی دا به اول لیکل کی، دای ونه ویل چې کوم اول نازل شوی هغه کنه اول خو اقرا بسم ربک الذی، نو اول چې کوم صورت غټ دی نو فاتحه خو د ټول قرآن خلاصه ده، نو هغه اول کو، نو بیا چې د ټولو نه غټ صورت دی هغه سوره بقره ده اول هغه کې، بیا په ټول قرآن کې د ټول نه دویم نمبر غټ صورت سوره ال عمران ده، بیا په دریم نمبر باندې بل غټ صورت چې کوم دی سوره نساء ده، بیا د هغې نه پس سوره مائده ده، بیا د هغې نه پس سوره انعام ده، بیا د هغې نه پس سوره اعراف ده. اوس د سوره اعراف نه اخوا دوه سورته دي، یو ته سوره انفال وایي او یو ته سوره توبه وایي. دلته ډېر عجیب کار وشو، دا سوره انفال مخکې کړی او سوره توبه وروستو کړې ده، حالان کې سوره توبه غټ صورت دی او سوره انفال ورکوټی دی، په دقه ځای کې ترتیب الټه شوی. وایي دا ولې؟ وایي وجه دا وه چې سوره توبې ته بسم الله نشته، چې جبرئیل امین کله دا صورت نازل شو نو هغه ورسره بسم الله نه وویلې، نبی علیه السلام چې کله کاتبانو ته دا صورت لیکه نو بسم الله ورسره نه ولیکلې، نو دا شک و چې آیا دا مستقل صورت دی او که د سوره انفال حصه ده. نو د دې شک په بنیاد باندې سوره انفال را مخکې کو او دا سوره توبه غټ صورت دی خدای وروستو کو، ولې که سوره توبه را مخکې کړي وي نو سوره توبه به بیا د چا حصه جوړه شوې وي، د سوره اعراف چې کوم ته مخکې دی، حالان کې د سوره اعراف او د سوره توبه مضامین یو شان نه دي، د سوره انفال او د سوره توبه مضامین یو دي، دواړو کې د جهاد ذکر دی. نو لهذا سوره انفال ورکوټه له خدای د سوره توبه نه را مخکې کو، نو په دې طرز باندې دا ټول قرآن زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ
او داغه سره د درې مرګرو عبد الله ابن زبیر، سعید ابن العاص، عبدالرحمن ابن حارث ابن هشام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د ټولو قبرونه دی الله تعالی د نور نه ډکي او داغو د چې کوم برکات او خیرونه دی الله دې مونږ ته پکې سره کی. نو دوی دا قرآن چې کوم دی نو دا په داسې په دوو غتو کې راجمع کو، دا اول صورت دی، دا دویم صورت دی، دا دریم صورت دی، ټیک ده. نو په دې طرز باندې د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې دا قرآن دا راجمع شوی. خو زه به تاسو ته یو عجیبه خبره بله وکړم. په هغه زمانه کې دا قرآن دې ته نقطې هم نه وي لکه اوس مونږ وایو که نه چې ذالک الکتاب. نو په دال او زال کې زمونږ فرق څه دی؟ دال باندې د بره ټکی نشته او په زال باندې د بره ټکی دی. نو په هغه زمانه کې به نه دال ته ټکی او نه به زال ته ټکی. دا عجیبه خبره دا نقطې نه وي. انعمت نو په تا باندې د بره دوه ټکي بې د لاندې یو ټکی دا پکې نه و. جیم او ح د دې په منځ کې دا منځ کې چې کوم جیم کې ټکی لیکلی شوی د جیم د لاندې ټکی دی او د ح د لاندې نشته دا نه و. دا دومره ماهرین چې دا ټکی په دې الفاظو باندې نه و، خو دیو به دال ته دال وایو او زال ته به زال وایو، ح ته به ح ویل او جیم ته به جیم. دا دومره کمال ماهرین. لیکن بیا خو زمونږ په شان خرسري را روانو که نه مونږ ته خو دا مشکلات. نو دې وجې نه په وروسته دور کې بیا په دې کې دا نکات چې کوم دی نو دا ولیکلی شو. نو وایي دا کار حضرت علی رضی الله عنه بیا کړی. دا اسانتیا زمونږ دپاره بیا چا پیدا کړی؟ دا حضرت علی رضی الله عنه په مشوره باندې ابوالاسود الدولي دا دغه زمانې د عالم نوم دی چې هغه د الفاظو ته نقطې مو لیکلې په جیم او په ها کې د فرق دپاره جیم کې ټکي، د با او د تا په مابین کې د فرق دپاره دال او زال، را او زا. سین او شین به موږ څنګه پیژاندې؟ خو سین باندې ټکي نشته او په شین باندې درې ټکي دي، سواد دواد. نو دا د حضرت علی رضی الله عنه په مشوره شوي او د هغې سره سره بیا دا زبر زیر دام پکې نه وګورئ. دا زبر زیر دام نه و، دا زبر دی، دا زیر دی او دا پیش دی. نو دا یا دقه ابوالاسود الدولي د حضرت علی رضی الله عنه په مشوره کړي او یا دا ظالم باچا چې تیر شوی دی خو و مسلمان حجاج بن یوسف دا دغه په دور کې دا زبر زیر لګېدلی. دا یو ښه کار چې کوم دی نو دا الله تعالی د هغه نه اخیستی. نو بهرحال په دې طرز باندې چې کوم دی نو دا قرآن دا را جمع کړی شوی دی. نو ما صرف تاسو ته دا خبره کوله د وحي ابتدایي خبرې مې درته وکړې، بیا مې نزول قرآن درته ووایو چې اول اسماني دنیا ته د اسماني دنیا نه بیا ځمکې ته په 23 سال کې نازل شوی دی او په 23 سال کې تدریجا لږ لږ نازل شوی دی او د لږ لږ نازلېدو خبره مې درته بیا دا وکړه چې په دې کې فرق و. لکه د نازلېدو انداز او دلته د مصحف انداز یو شان نه دی چې کم صورت په کم نمبر نازل شوی په هغه نمبر دلته نه دی لیکلی شوی، هغه طرز جدا دی، دا طرز چې کم دی نو دا جدا دی. نو دا مې درته صرف د دې قرآن د دې حفاظت یو مختصر تاریخ و چې هغه مې درته ذکر کو. اوس 7 احرف چې کوم دی په هغې هم تاسو پوه شوئ چې اووه لغته دي یا جزاک. زه به کله چې کله موږ تفسیر وایو نو تاسو به پرې تفسیر کې دا خبره اورئ چې دا د دې شان نزول دی، دا سبب د نزول دی. نو د قرآن د تفسیر دپاره یو اسباب د نزول پیژندل هم ضروري دي. وجه د هغې دا ده چې کله تا ته نزول سبب نه معلوم چې دا کله دا آیت نازل شوی او د چا په باره کې نازل شوی چې دا تا ته نه معلوم نو ته د آیت په مفهوم نشي پوهېدی. لکه مثال کې طور پر یو سړی دا وایي چې قرآن کې الله فرمایي چې لا تقربوا یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارى. الګ تاسو بمانځه ته منځ دی کې په داسې حال کې چې تاسو د نشې په حالت کې. نو معلومه دا شو چې نشه صرف د مانځه په وخت کې حرامه ده، دین علاوه نشه حرامه نه ده. یو سړی به داسې ویلې. لیکن چې کله موږ سبب د نزول را جمع کو نو موږ ته دا پته ولګېده چې دا په یو خاص موقع باندې د یو خاص جماعت په باره کې دا آیتونه نازل شوي چې په هغه ټایم کې نشه مکمل نه وه حرامه ده، شرابو مکمل نه وه حرامه، خو څه کسانو شراب استعمال کړي د هغې د وجې نه په مانځه کې د غلطي وشوه نو د دوران مانځه کې پې پابندي ولګوله. نو لہذا دا د هغه دور آیت دی په کم دور کې چې مکمل نه حرام خو عارضي حرام کړ.
او مستقل بیا ال حرام شو چې کله د سورې مائده آیت نازل شو انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. نو چې کله اوس د دې اولنۍ واقعي دا تاریخ زموږ سره محفوظ نه د چا په باره کې نازل شوی دا زموږ سره محفوظ نه نو بیا موږ ته د قرآن آیت چې کوم دی نو هغه مطلب دا دی چې هغه بیا موږ ته صحیح نشي معلومېدی. نو بعضې نزول سبب درسي چې هغه د هغه سړي سره خاص لکه تبت یادا ابي لهب وتب دا د ابولهب په باره کې نازل شوی دی او خاص هم د هغه سره دی. بس دا د ابولهب سره خاص د بل چا په باره کې دا نشته. لیکن بعضې داسې چې یو آیت د خاص کسانو په باره کې نازل شوی و دوران سفر کې د تیمم ضرورت شو لکه دوران سفر کې صحابه د نبی رسول الله سره او د عائشې بیبي ورسره هم په دې سفر کې وه. نو په دې سفر کې د عائشې بیبي نه سسیز ورک شو هار هغه لټو او په دې ټیم کې د مانځه وخت شو او په دې کم وخت کې چې دیو ایثار دي نو په دې ځای کې اوبو انتظام نشته نو د مانځه وخت راغې او د اوبو انتظام نشته او د عائشې بیبي د وجې نه دا مجلس دغه چې قافله ایثاره شو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خپل لور پسې راغی په عائشې بیبي پسې ګزارې پې کوو چې ستا د وجې نه چې کوم دی نو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره په لوی ازمایش کې د صحابه نو د حق عائشه بیبي الله تعالی د دې امت دپاره د ډېر لوی خیر ذریعه وګرځول. دا هار دې ورک شوی نه او دا دې خدایي ورک کړی شوی و. ولې زه خو تاسو ته اکثر پر درس کې دا وایم که صحابو نه بعضې نیم ټایم کې یو کار شوی هغه شوی نه تکویني طور الله تعالی د هغو د لاس او خپو نه سرزد کړی نو د هغې په هار ورکېدو کې امت ته دومره غټ خیر راووتو چې د تیمم حکم د اسمان نه نازل شو چې په کوم ځای کې اوبه نه وي نو پریشانه کېږئ ولې چې اوبه نه وي بس تیمم کول. نو اوس دا په دقه وخت کې د آیت نازل شو وإن كنتم جنبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فتيمموا صعيدا طيبا. تاسو چې کوم دی نو د قضای حاجت نه راشئ یا تاسو ته د غسل حاجت شي او بنئ نو فتیمموا صعیدا طیبا په پاکه خاوره باندې تیمم کوئ. نو د تیمم حکم دغه قافلې په باره کې نازل شو لیکن د قیامت پورې دا حکم د قیامت پورې چې دی نو دا الله تعالی سکو خاص کو. نو کله کله شان نزول او سبب د نزول هغه خاصي لیکن حکم د قیامت پورې عامي. نو دې ته سبب د نزول وي او دې ته چې کوم دی نو شان نزول وي. نو عام طور باندې کله کله چې کوم دی نو مونږ دا بیانو او شان نزول او سبب د نزول یو چې کوم دی نو د هغې سره تفسیر کې د ناسخ او منسوخ نو دا علم هم ډېر زیات ضروری دی د تفسیر په باب کې چې دا آیت منسوخ دی او دا اوس په قرآن کې دوه آیت دي دواړه په قرآن کې دي چې کومې زنانه خاوند وفات شي نو دا زنانه به یو کال تیری والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیة لازواجهم متاعا الی الحول. خاوند چې کوم وفات کیږي دا به د خپلې ښځې دپاره د یو کال د خرچې وصیت کوي ځکه چې ښځه باندې عدت څومره وخت یو کال. لیکن دا آیت بیا دا په قرآن کې لیکلی شوی دی په دویمه سپاره کې دی چې ښځه به یو کال عدت تیری. لیکن एकदम پس بیا رستو زمانه کې حکم بدل شو والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن 4 اشهر وعشرة. ښځه چې خاوند وفات شي نو عدت به 4 میاشتې او 10 ورځې تیری. نو هغه د یو کال آیت هم په قرآن کې دی او د هغه 4 میاشتو 10 ورځو والا آیت هم په قرآن کې دی. اجر په دواړو مونږ ته میلاویږي لیکن عمل به مونږ په دې یو آیت باندې کوو. نو دا به مونږ ته څنګه پته لګي دا به مونږ ته څه پته لګي چې یاره دا حکم برقرار دی او دا حکم ختم دی دا شته او دا نشته. نو د دې لپاره علم چې کوم دی نو تاریخ د ناسخ او د منسوخ دا ډېر زیات ضروری دی. نو لہذا دې باندې بیا د علماو ډېر لوی تحقیقات دي کتابونه پې لیکلي چې یاره دا آیت ناسخ دی دا منسوخ دی د دې دا طریقه ده دا طریقه ده. خو چونکې اوس مونږ په دې وخت کې صرف تاسو ته به طور نمونه پیش کړو چې او په دې نوم هم یو دغه شته اختلاف لکه دا صورت مکی دی دا مدني دی. نو ما تاسو ته پرون ویلو چې صرف او زمونږ ذهن کې دومره پکار د تحقیقات په ډېر دي چې دا مکی چې کوم دی نو د هجرت نه مخکې صورتونو ته وایي او د هجرت نه پس که په مکه کې هم نازل شوی د مدني صورت وایي. دا ناسخ دی دا منسوخ دی نو دا مې د تاسو وضاحت دپاره وویل.
دا قرآن په وو لغتو کې نازل شوی او د هغې مې هم درته طرز ووایو بل دا قرآن مخکې په خورو ورو پاڼو کې ورایوځای شو نو د هغې مې هم درته دا شان د وحي ابتدایي څو ضروري خبرې یا مې راته وکړې او اوس ته صرف د تفسیر په حوالې سره په ابتدایي ورځ باندې ما خبره کړې وه او صرف د هغې یو خلاصه ویم او بیا انشاءالله سورې فاتحې د خبر برکت دپاره کوو خلاصه به راته ویم او انشاءالله ترجمه به وکړو تفسیر څه ته وایي اوس خو موږ د قرآن ټول تاریخ او دغه بیان کو تفسیر دا په عربی کې د فسر نه دی او فسر وایي کولا وهلو ته نو لهذا د مفسر دا د قرآن الفاظ او معانی کولا وهي نو دی وجه نه دې ته تفسیر وایي او د تفسیر بیانونکي ته مفسر وایي او ما تاسو ته دا بل ورځ ویلو چې د تفسیر دپاره شپږ ماخذه دي چې تا ول قرآن تفسیر کې نو د هغې تفسیر به په قرآن کې موجود دي نو دې ته تفسیر القرآن بالقرآن وایي لکه ما تاسو له مثال درکړی مال صراط الذین انعمت علیهم الله مونږ ته دغه نیکانو خلکو لار وښایه چې تا په انعام کړی الله په چا انعام کړی نو په سوره نساء کې وایي اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین آدم علیه السلام د خپل رب نه یو څو کلمات حاصل کړو فتلقى آدم من ربه کلمات یا لکه دا کمی کلمې دي نو سوره اعراف ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا نو قرآن د خپل ځان په خپل تفسیر کوي نو د قرآن د تفسیر لپاره اول به څه شی ګوري کوم کتاب اول به قرآن ګوري یفسر بعضه بعضا دریم احادیث مبارکه دي د تشریحات ما کړي دریم اقوال صحابه دي څلورم اقوال تابعین دي او پنځم لغت عرب دي چې ته خو د عربی په لغاتو باندې خو پوهېږې که نه چې عرب دا لغت په کم وخت کې د کمې معنی دپاره استعمالوي زه به تاسو ته یو لطیفه ویم دا لطیفه هم داسې علمي شان ده خو انشاءالله تاسو به پرې پوه شئ په عربۍ کې رفع چې ده که نه رفع دا د اوچتولو دپاره معنی دپاره استعمالېږي لکه یاره فی بیوت اذن الله ان ترفع د الله په کورونو کې الله اجازت ورکړی چې د الله نوم دې اوچت اواز باندې ویلی شي لکه اذان شو وغیره نو دا رفع اوچتولو ته وایي لیکن د نحوی په اصطلاح کې رفع چې ده د پیش ته وایي دا موږ یو د پیښ وایو لکه الحمدو نو په دې دال باندې چې کم پیش دی نو دې ته په عربۍ کې رفع وایي نو رفع اوچتولو ته هم وایي او رفع پیش ته هم وایي نو یو سړي د نحوی علم زده کړی لیکن د تفسیر او د پورا تحقیقاتو نه بې خبره نو هغه چې به دا آیت وایو فی بیوت اذن الله ان ترفع نو د فی بیوتین په ځای باندې ویل فی بیوتون د تین په ځای به تون وایو د زیر په ځای به پیش وایو وی فی بیوت اذن الله ان ترفع نو چا راونی وایي د خدای ظالمه د آیت ولې غلط وی دا فی بیوتین دی فی بیوتون نه دی هغه وی ته ښه پوهېږي که قرآن ښه پوهېږي وی څنګه وی ګوره دلته په دې آیت کې لیکلی چې په فی بیوتین کې الله اجازت ورکړی ان ترفع چې په دې باندې د پیش ویلی شي نو هغه ترفع چې کوم دی نو هغې د اوچتېدو په معنی باندې په ځای د پیش په معنی باندې واغست وی دا خو اجازت خو موږ ته الله تعالی کړی چې فی بیوتین په ځای باندې ته فی بیوتون ویلی شي نو لهذا دا خبره مې درته صرف په دې بنیاد باندې وکړه چې د لغت عرب مهارت د تفسیر دپاره ډېر زیات ضروري دی لکه ضرب په عربۍ کې والو ته وایي ضرب ضربه یضرب وهل لیکن کله کله ضرب په معنی د سفر راځي کله کله د بیانولو په معنی راځي واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اے پیغمبر دیو ته بیان کا نو د بیانولو لپاره اضرب لفظ استعمال کړه لکه اضرب معنی خدای چې وی وها فضرب بعصاك الحجر په خپل لاټۍ باندې دا کاڼې ووهه نو د وهلو لپاره اضرب راځي او په سوره یاسین کې اضرب د بیانولو لپاره راځي دغه شان د سفر لپاره هم راځي نو دا اضرب به کله د وهلو په معنی کله به د سفر په معنی کله به د بیانولو په معنی نو وایي د دې به موږ شاته سیلې ته ګورو چې دې پسې شاته لام استعمال دی که فی استعمال دی نو دا د لغت عرب او د علم نه بغیر دا کېدی شي دا نه شي کېدی نو دې وجې نه مفسر چې کوم دی نو هغه ته به د قرآن علم می د احادیثو به می اقوال صحابه اقوال تابعین او د هغې سره سره لغت عرب لغت عرب چې دا د لغت عربۍ په دې لغاتو په دې صیغو او د دې په سیلو باندې د دې په زبر زیر په حروف جر په دې خبرو باندې پوهیږي نو دی به اله د قرآن صحیح مطلب بیانوي او یو عقل سلیم دی عقل سلیم څه ته وایي استعداد په یو سړي کې استعدادي دا استعداد څه ته وایي زه به تاسو سره دی
مختصر تعریف وکم نو تاسو به ان شاء الله پوه شئ. استعداد دا یو داسې